بسم الله الرحمن الرحيم زو په ما تعلق د تمنخیل سره دی د قوم تمنخیل ما یم د سکندرو پی ټی آی کې خو اصل دغه و کې نو دی کې مونږ ډیر زیاتې قربانیانې ورکړي دي او پاټۍ په تعلق باندې به زیاتې خبرې اوس نه کوو ځکه چې مونږ پاکستان تارکین صاحب ته ډیره پاره ورکوو زموږ ته را روانې مسالې او د غربت زیات غربت پاکستان کې ډیر زیات دی خو بیا چې اصل یې په پاټه کې مونږ بیخي بیروزګاری بالکل ډیره ده چې په څه په مینېګانو سوه سری دوی سوه کسان څه خبره ماته پکې دام راغله اوس یې چې سوه راووتو زویم چې باقي ټول روباسي ولې خو دوی ډپټي نه کوي نه زما باجوړ کې داسې بیروزګاره کسان شته دي باقي کسان دې واخلي را خلک به په روزګار شي او من د بیا د دینه دا مطالبه هم کوو چې پاکستان تارکین صاحب د چیرمین عمران خان صاحب نه وزیر اعلی دواړو نه محمود خان نه چې اوس زموږ د تعلیم خو حال ګوري که نه نو بیخي په نش برابر دی خو زما اوس خپل بچي زما درې بچي دي او زه سرکاري سکول ته نشم لیږلی لیږلی ځکه نه شم چې پبلک سکول کې خو کم نه کم خو ډېره ګزارم زموږ څه وکړي نو 600 روپۍ فیس دې والي نو 600-800 هزاره پورې فیس دې په سرکاري سکول کې خو استادان سری چې هغه په بالکل زموږ بچی ته تعلیم بیخي نه ورکوي تعلیم خو بیخي نشته مونږ خپه په دې نه چې مونږ د پاکستان ته مونږ د پاکستان اوسیدونکي پاکستان اوسیدونکي زیاته قرباني پاټه ورکړلې ده مونږ د چیرمین صاحب نه دا مطالبه هم کوو چې ته زیاته توجه پاکستان کې پاټه ته ورکړه پاټه خلک بیخي زبلی شوی دی کم نه کم ما ته سې لږ یادی که نه زما لږ دغه نه 65,000 کسان زموږ د پاټه تباه برباد شو زیات دا کسان پکې د پاټه لاړو زموږ پکې ځان روزګارونه تباه برباد دي زه پکې اوس د ګاډۍ کار کوم ولې زه پکې بېروزګاره ګرځم اوسم کم نه کم د به د پاټه خلک خو په روزګار شي د دوی به د یو خو نشې تماشې دا خو ډېرې زیاتې دي حکومت دا وایي زموږ تماشې نشې زموږ بچي لاړ په خوړونو کې ناستې څوک بوډرس کې څوک دغس کې هغه لاړه تباه برباد شو حکومت دا پکارې چې په دې باندې فوراً اکشن والی دا بالکل دې ختم کړي ولې زموږ معاشرې ته نقصان رسېدلی دي صوبایي الیکشن چې وشي که نه او نو زه ته زیات او به د یتیم ورسه وشي نو زموږ په خلکو ته به اسانی دا شي چې هر کس ته به کور په کور پته ولګي زموږ په دې علاقه کې دومره موږ ته کامیرې دومره نسخان دی دومره څه په لکه مخکې څه په کار دي چې دا الیکشن صوبایي وشي به د یتي دواړه نو موږ ته به پانډم راشي او زموږ مسلې به م حل شي او مونږ د خپلو مشرانو د بیا د ګلداد خان صاحب نه او د ګلظفر صاحب نه او چې څومره مخکې کسان دي دی نه مونږ مطالبه کوو چې دې باندې تاسو خپل پوانټ واخلئ او دا زموږ د باجوړ لپاره ضروري ده ولې زموږ د باجوړ خلک او پاټه خلک چې ټول نه مونږ غټ د مسلو سره مخامخ یو تاسو د اورېدونکو د ټولو عوامو نه زه دا مطالبه کوم چې تاسو کوم سړی تاسو له دغه راځي په نظر ښه خو هغه ار یوي نو تاسو د هغوی په خپله سپورټ کوئ هغوی له ووټ ورکوئ نو انشاءالله چې پاکستان ته پاکستان پاټه خو اوس زه نشم ویلی دی اوس بالکل خیبر پختونخوا سره مونږ حسابېږو زموږ علاقه به هم نڼا راوړي او لکه شپه سی شي او سار دغه شي ننور راوخیږي نو زه میم چې انشاءالله زه زموږ دا پاټ هم همدغه شان په ترقۍ کې راشي او د ټولو اورېدونکو نه دا ویم چې تاسو په خپله مرضۍ ووټ ورکوئ چې کوم سړی ورته ښه ښکاري خدمتګاري او هغه مخکې لکه د نورو ځینو کسانو په شان لاس ماس او غلام لا نه کوي ستاسو ډېره شکریه ډېره مننه